हारिस, रऊफ तो तिलक। ये बड़ा मैच है, दिलों की धड़कनें तेज है। दौड़ना शुरू किया हारिस रऊफ ने, राउंड द विकेट, शानदार स्ट्रोक, मिडल ऑफ द बैट। यहाँ फील्डर भी है लेकिन उसके लिए कोई चांस नहीं। 6 रन्स। سبحان الله. हारिस रऊफ सब ته په دې وخت کې ور پیچ ولې د تک شین زورې لګولې دی، بس صرف چې سپیډ هلکه بال ته فهیم اشرف دونه سلو بالونه ویشتل 115 116 100 هغه کې هغه مس کېدل او ته زور لګي لاړه چکه شوه. 2 رنز پاتې شو نو قصه ختمه شوه. اوس ګوتم ګمبیر ساه واغسته او داسې ووهه داسې وکړو او له دې غوسې دی. بس صحیح ده، دا حق لري میچ ګټي. سلمان آغا بس پوزې ته لاس ونیو، کیمرې نه ځان پټۍ را پټۍ، آتشبازي شروع شوه په ګراونډ کې. دا 2 رنز پاتې دي په 4 بال 2 رنز. हारिस रऊफ नंद دا मैच وبېلو په موږ 3.2 اوور کې 45 رنز. स्ट्रेट बॉल वापस ये वो लोबाओ पेडर तरफ था, सिंगल वशो बस उस पर कैसे नहीं बात ड्रा शो सशوي صاحبه خیر دې خبره نه ده. مقابله خو شو او سپورې چې څومره میچونه شي هغه ټول ون سایډډ وو. دا میچ داسې و چې بده کې ډېر بهترین پایټ شو. لږ کسې واوې بیټرز لږ خواري کړې وې. 146 رنز د انډیا د سټرانګ بیټینګ ته ټارګټ ورکړي نو دا و زیاتې دي. 170 پورې تللی ویم بیا هم 170 نو هغې ته هم قابو شوي نو اوس به زه لږ هغه وی سلمان هم غا بس چنګم له زور ورکړی دی. خدای دغه غاښونه خلاص کړه، ستانه خلاص شو. حارس رؤف لاست بال او داسې ښکاري چې چوکه شوه نو بس په چوکۍ میچ راواړو. څو بالې ته پاتې کړل؟ 2. سیلیبریشن انډیا د طرفه ایشیا کپ فاینل یو 40 کاله پس د انډیا پاکستان ټیمونه یو بل ته مخامخ شو. انډیا وګټو. ډېر پریشر گیم و. پاکستان داسې لګېدله چې کمبیک یې کړی دی، وکټ یې واخیستلی. خو حارس رؤف نن بس دغه ورځ نه وه او ډېر مایوسه دی حارس رؤف. فهیم اشرف ډېر بهترین بالینګ، شاهین افریدي بهترین بالینګ، اټلیسټ سیم ایوب ډېر بهترین بالینګ، ابرار ډېر بهترین بالینګ. او بس حارس رؤف کې موږ مات وخوړل. 3.3 اوور 49 رنز، 14 رنز پر اوور تقریبا. اوس د هغو اشارو ته ګوره. ابرار 4 اوور 29 رنز، سیم ایوب 3 اوور 16 رنز، محمد نواز 1 اوور 6 رنز، شاهین افریدي 4 اوور 20 رنز، فهیم 4 اوور 29 رنز. ډېر ښه بالینګ وکړو ټولو. خو بس دغه ښه بالینګ هغه ټول هغه حارس بس دې صرف دې ته پرېږدي چې اشارې کوي. لکه ته بالینګ کې خپل دغه وښایه، په فیلډینګ کې وښایه. اوس چې دې ګټلی وې اشارې دې کوله نو مزه به کولې. دا د مخکې نه چې ته نو دونه هایپ جوړ کړلو چې شاندار سیلیبریشن آتشبازي روانه ده په دوبۍ انټرنیشنل کرکټ سټیډیم کې او یقینا جشن دی. انډین تماشګیر په زرګونو تعداد کې موجود دي، تللی نه دي، خاش دی او سیلیبریټ کوي. بهرحال دا ولې نزل نه دی چې مونږ انډیا نه بیلو. کلوز مقابله وشوه، دا ښه خبره ده. او دې نه مخکې هم زمونږ په غټ لیجنډس دي، هغه وخت کې مونږ بیللي دي. د T20 آغاز چې کوم شوی دی هغه 2007 کې شوی دی. انډیا پاکستان او مصباح الحق کپتانو، حفیظ شعیب ملک شاید افریدي پکې و. هغه وخت کې مونږ بیللی و فاینل دا وینه. او بیا لیټر آن یونس خان په وخت کې مونږ ډېر ښه میچونه بیللي سمو ګټلي دي. خو بهرحال سیریز نه کېږي دواړو ترمنځ. نو همدغه ورلډ کپ او ایشیا کپ کې یو بل ته مخامخ کېږي. بابر اعظم کپتانو نو یو میچ مونږ وګټو او باقي مو بیللي دي. او سلمان آغا وخت کې مو بیلل شو. خو بهرحال دا ښه خبره وه چې هغه ټیم چې هغه بالکل چا په څه کې نه شماره هغه فاینل ته راورسېدو. نو دیټس انف او کافي ده. خو بهرحال اعلان کړی و مخکې چې سرجري به کوو په ټیم کې. او سرجري دا وکړله چې رضوان او بابر یې ډراپ کړل چې یاره دا سلو گیم کوي، سټرایک ریټ یې کمزوری دی. او سلمان آغا یې راوستو چې دی خو جو نشته، سید اسمان خان دی. او د هغې نتیجه دا راوته جہاں سرجری کرنی چاہیے وہ مینجمنٹ ہے.
کوچ کو ہٹانا چاہیے, منیجر کو ہٹانا چاہیے. وہ اپنی کرسیوں پر بڑا جمع ہے, ان کو کوئی ہٹا نہیں سکتا. تو ایک بڑی سرجری کی یقینی ضرورت ہے مینجمنٹ سائٹ پر, اور ہم دیکھیں گے کہ کیا پاکستانی عوام اس کے لیے آواز اٹھاتے کہ نہیں, کہ بھئی کھلاڑی جو بھی ہوں, سلمان آغا ہو, حارث روبو, شاہین ہو, جو بھی ہوں, وہ ہے اپنی جگہ, لیکن مینجمنٹ کی جو پالیسیاں ہے یہ غلط ہے. اب مینجمنٹ کے خلاف آواز اٹھانی چاہیے, اور دیکھیں گے کہ کیا پاکستانی اس ہار پر خاموش رہتے ہیں اور یا آواز اٹھاتے. یہ کل سے یا ابھی پریس کانفرنس میں بھی یہ بس سامنے آئے گا کہ جی ہماری ٹیم تو فائنل کھیل گئی ہے, فائنل میں تو ہم نے اچھا کرکٹ کھیلا, ہماری بالنگ بھی اچھی رہی, بدقسمتی سے بیٹرز نہیں چل پائے, اور ہم نے فیلڈنگ میں بھی صحیح طرح پرفارم نہیں کیا, فیلڈنگ بھی صحیح نہیں رہی, تو اس وجہ سے ہم ہارے. لیکن ہم فائنل تو کھیل چکے ہیں, اور آخری گیند تک, آخری اوور تک تو ہم اس کو لے کر آئے مقابلے کو. تو یہی باتیں ابھی ہمیں سننے کو ملیں گے, اور انہی باتوں پر وہ کوشش کریں گے کہ ہمیں ورغلائے, اور اپنی یہ جو ناقص پالیسیاں ہے تو اس کو بولنے کی کوشش کریں گے, لیکن آواز اٹھائیں گے ضرور مینجمنٹ کے خلاف. خبر رہا بالکل لگا کہ روز ہمارے ساتھ